جومات په بازار ځای کې یو سپین ګیری بابا ناست، دواړه لاس یې لپه کړي، د الله په نامه غواړي. د الله نه یې نه غواړي څوک څه ورنه کړي او تیر شي، څوک یې بل څه کار دې نشته چې د سوال رزق ته ناست دي. جوماتونه خو نور هم شته، چېرته بل جومات ته لاړ شه. جوماتونه خو نور هم شته، چېرته بل جومات ته لاړ شه. دغه سپکې ستوري اوري، دغه تکې تورې اوري، د بابا سترګې شرمېږي خو د لوږې نه مړ کېږي. یا رحمانه یا رحیمه یا خالقه یا مالکه یا رزقه یا جباره یا قهاره، و تو بفر و دیگاره. دا تشویر خو سړې وجني، دا کافر خو سړې وجني. دا تشویره مجیبه ده، مصوره مجیبه ده. زه یې خوا ته ورنږدې شم او پوښتنه مې ترې وکړه، څه دې حال لې بابا جانه، څه دې خیال لې بابا جانه. ویلې لورې کیسې پرېږده، بس دومره روپیه راغه چې په زهر ځان له واخلم او د ځان نه په ځان خلاص کړم. وی نورې کیسې پرېږده، بس دومره روپیه راغه چې په زهر ځان له واخلم او د ځان نه په ځان خلاص کړم. د ایمانه په ځان خلاص کړم، چې دا سپکې ستورې نه اورم، د انسان نه په ځان خلاص کړم. د ګړنګه گزار شوی، خودکشی ته تیار شوی، مطلب دومره ستړی شوی، مطلب دومره هزار شوی.